بچے دا اللہ پنا مترا کئی اللہ بچے جنت فردوس نصیب کا تسم دو سکی کی بچے نو مان سر امداد کے واڑو واڑو بچی ملی بیگم نہ ہرو دی شی ملی کلشل روپا امداد نو مان سر او کا بچے اللہ دے پد واڑو جہان خوشحال کا بچے اللہ دے کامیاب کا ماتی بھائی پین دو سوا آوا ماتی بھائی نوتی ماتی در سرشتن بیا مونگ نسو غواری اسی زمونگا دے لوٹ سرسل ماتی زرو کیگا شابا شابا زا بچے ملنگ بابا راغلے دے قسم دو سکی کنو امداد را سر وکی بابا درو آگلار تنکو دو امون تر اخبر اسی دشتے دا بابا بچے دا جمعی سہر دے قسم دو سکی کی لشل روپا امداد را سر وکی بچے دیر غریبی ما بچے یو چکای بڑا را کئیو بابا اسم نشتا بچے خالی لاس میں ملی گئی اخبو باندے مازور ما قسم دو سکی کنو رال را کئی بابا مونږ راځل چې نشو پیدا کولای تا له کوم ځای راځو بچي دا دروازه راته کولاو ککنا دروازه نه کولاو بابا بچي یخنی وکیږي او پیاله چای را باندې اوس کوی کنا بچي دروازه کولاو کې کنا بابا مونږ ته راځل چې نشو پیدا کولای تا له کوم ځای راځو بچي نشن روپا امداد پورا زرو کوي کنا بابا هي سم نشته بچي یو ټکا ګوره راځي نشته را بابا کوم ځای راځو بچي یو کلو اوڑا را لرا کئی کنا مون کرا زائر از نشتا لینو یا بچے تیسے در کرا نشتے نو ٹول پجا مراو دے کنا تیسوال شورو کو